صدر لك اخكتك وتك انا قا بيبو تل اخكتك تي اخكتك ودال دي جدي سي ساس يو تشير دنا گرمي ولا بيب يختيو ده قصير دور بلا قول له لا جدون زر داني لگی نو پیش جدا سونه مضبوط ته ټمپریچر 10 مې ټمپریچر سونه داون کی کومه سنټیفیک کومه کومه دا د چې موږ چې ام پیپ ګرمو دونه وخت کې لښوي ګرم کړه نه ګرم کړه شابه لو بيجيو بتلي كده صاحبي بيجي ده بقول حاجه مالي راجل بيجيو ها انا مش عارف ايه ده ده شو هلا كده بيبراش بس يا باشا اه عندي باشا دي فراولة دي سوي ولا انا دبر كلاغ بس بقى دبر كلاس بني داش دبر كلاس اولا بس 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 بس